اوس بلنه ورکوم زمونږ ډېر محترم استاد زمونږ ناست دی اباسین یوسفزی صاحب ته چې هغه مونږ سره خپل قیمتي کلام شریک کړي ستاسو د لاسونو په ډکه کې اباسین یوسفزی صاحب ارشاد سر د عبدالجواد اختلاف د زیږون په موقع جی جی شعرونه دلته ډالۍ ده ارشاد بس سماعت کوټ چې سرایت قبول دي سر جی قبول ستا سترګو چې مست شوق و شنګ خبرې زده کړې ستا سترګو چې مست شوق و شنګ خبرې زده کړې ډېرو حسینانو ته رنګ رنګ خبرې ستا سترګو چې مست شوق و شنګ خبرې زده کړې ډېرو حسینانو ته رنګ رنګ خبرې زده کړې ډېر ښکلی مینه معلومیږي د اظهار محتاجه نه ده مینه معلومیږي د اظهار محتاجه نه ده نه شمه ګویا شوه نه پتنګ ډېر ښه شعر دی مینه معلومیږي د اظهار محتاجه نه ده نه شمه ګویا شوه نه پتنګ خبرې زده کړې مخکې خو انسان د محبت پیغام راوړی بیا یې چېرته پکې وروستو یې د جنګ خبرې زده کړې انسان د محبت پیغام راوړی بیا چېرته کې وروستو یې د جنګ خبرې زده کړې بل شعر دی چې نن مې ترې په زور دیدن غوښتنو دا یې وویل نن مې ترې په زور دیدن غوښتنو دا یې وویل وګوره زما د در ملنګ خبرې ډېر ښکلی نن مې ترې په زور دیدن غوښتنو دا یې وویل وګوره زما د در ملنګ خبرې زده کړې او نن د پښتونخوا خلک په چغو چغو وایي نن مې د وطن خلک په چغو چغو وایي مونږ د اباسین نه د غورځنګ خبرې زده کړې خپله یوه ټوټه رایادېږي ارشاد سر داسې د مینې خوږه ټوټه ووایي سر ځوانان لږ وتخنېږي دوران چې غوڅ کړم په ځیګر نو یو په لس خور شو ښه مصره ده دوران چې غوڅ کړم په ځیګر نو یو په لس خور شوم د خپل ارمان په ادیره لکه نرګس خور شو دوران چې غوڅ کړم په ځیګر نو یو په لس خور شوم د خپل ارمان په ادیره لکه نرګس خور شوم او ستا دنګې غاړې ژبه راکړه نو ټپه ټپه شوم ستا دنګې غاړې ژبه راکړه نو ټپه ټپه شوم ګودر ته لاړم په حجره کې په میلس خور شوم او عشق حیران ګوته په خوله عقل ته داسې وایي عشق حیران ګوته په خوله عقل ته داسې وایي رانه پوښتنې هسې مه کوه خو بس خور عشق حیران ګوته په خوله عقل ته داسې وایي رانه پوښتنې هسې مه کوه خو بس خور شوم او ځان مې د نور شغلو ته ونیو خو ته مې ګل کړې ځان مې د نور شغلو ته ونیو خو ته مې ګل کړې لکه د پرخې دې په غېږه کې تس نس خور شوم او زه محبت یم ستا عظمت منم خو ما به منې زه محبت یم ستا عظمت منم خو ما به منې حسنه ما خور کړې په نړۍ ستانه پس خور شو ډېر ژور سره چې ډېر ژور زه محبت یم ستا عظمت منم خو ما به منې حسنه ما خور کړې په نړۍ ستانه پس خور شو ډېر ښکلی ډېر او لکه د ګل د یوې پېغلې کمسو مړاوی نه کړم لکه د ګل د یوې پېغلې کمسو مړاوی نه کړم زه اباسینو په کلي په
لس خور شوم های ډوډۍ به بله خېټه د دې نه به بیا استعاره جوړه شي سر. سره یاري ده لانجه وي سر.